موږ له خیره سره نن یو د کلیوال واده ته دعوت شوي یو. نو دا هغه دی د کلي واده دی، ډوډۍ مو نوشیجان کړه، د خلک خو وینئ څومره بیروبار دی. څه د واده ورا اوس راغلل، موږ دا به غلته ولاړ یو. کلی دی دا، د میدان هوایي سړک دی، شماشامی دی په کندهار کې. دا ساحانو ټوله موټر پوشانې دي. په دې چهار قلم کندهار ته راغلاست، د کندهار پر بین المللي میدان باندې شه وسواس، نو دغه سړک باندې به ښار ته راځي. کلو ته داخل شو. دا د غره کلی دی. دا د غره کلی وایي په پنځه نیم زره موټر دی. خو داسې دی چې اوس تاریک هم ده، او دی د بولدک راغلی دی، یو څه سره خیرن دی. نو دا شاوخوا ټوره داسې خټین کورونه دي په اصطلاح. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بیا هم ښه راغلاست، په دې هیله چې هر ځای یاست جوړ روغ به یاست. نو موږ له خیره سره نن یو داسې کلیوال واده ته دعوت شوي یو. دا انډیوالان دي، زما انډیوالان نه دي. نو د ورځ تیاره کړله، یو ځای ما بل ځای، نو مازګر بیا سره یو ځای شو. نو غواړو چې اوس یو واده ته ولاړ شو. کوم ځای کې دی واده؟ ذاکر شریف. د ذاکر شریف یو واده دی. ماښام هم دی، لمر تقریبا لوېدلی دی. خدای دې وکړي چې بیا هغه د ارغنداو د ولاړ کیسه نیسي، تکه توره شپه نیسي، چې یو شی در باندې ووینم. تاسې راځئ له خیره سره؟ دا اوس هم د دورایي باندې یو. نو لار ما ته نه ده معلوم، ده ته معلومه ده. ته په دا جره کې لار ورغلې ده؟ یا و په هدیره کې لار وخه. دا د میدان هوایي سړک دی، د کندهار د بین المللي میدان. پر دې تر یو ځای پورې ځو، بیا راګرځو. لار ده ته معلومه ده، ما ته نه ده معلومه، ځکه د واده ځای هم ده ته معلوم. ماشامی دی په کندهار کې. دا ساحانو ټوله موټر پروشانې دي په دې لین کې، او په دې لین کې هم شته، خو یو څه مخ ته ټوله موټر پروشانې دي. څنګه وو د بولدک سفر؟ څنګه وو؟ ولا ډېر خوندور سفر. لوکس موټران ول. نو دا غواړم چې په آینده کې به یو دوې ویډیوګانې نورې درته جوړې کړم، چې دا لوکسل فلټر کورولا هادا پریوس اکوا دې شانو دغه اپډیټ نرخ درکړم. نو دا پنځه نیم زره ډالر، دوه زره دوه فلټر. نور تاسو خپل حساب ورته کوئ. نو چهار قلم کندهار ته راغلاست، د کندهار پر بین المللي میدان باندې شه وسواس، نو دغه سړک باندې به ښار ته راځي. کچام نه دی د له یو اول واری راځي کندهار ته. خبره هم لکه ډیر وخت را کړی و د واده، و خبره ډیر وخت را کړی و. بس دا چې موږ ساعت تقریبا په 3 بجو په ورا کې را سره ودارس، هغه موږ آمدن نه وته. نو کار ته مصروف و، زات ته مصروف و. دای کړی و خواته بولدک، خواته ز بل ځای و. منو په دې خاطر اوس نو دسی وخت و، ما ځا فاز و ښکار کړو چې موږ کوم راغلی و واده ته. و اوس هم د شورندم هوټل ته نږدې و باندې والو چې د ماښام موږ یو ځای و زیارت دی. نو نه پوهېږم چې دا د چا دی او څنګه حساب دی، خو زه اکثره وخت وینم، نور معلومات نشته راته. چې یو څه وخت وای نو بیا مې ډېر خوند کړی وای، ځکه د ذاکر شریف خوا داسې کلیوالې ساحې دي، او بیا پسرلی هم ډېر ښه خوند کوي. نو کلو ته داخل شو. دا د غره کلی دی. دا د غره کلی وایي مسجد کې لمونځ وکړو د ماښام. نه نو بس کلیواله ساحه ده ټوله،
موږ د سیلج نه وخت راغلی نیولې دی ها په پنځینیم زره خو موټر دی خو دسې دی چې اوس تاریک هم ده او دی د بولدک راغلی دی یو څه سره خیرن دی نور ښه موټر دی دا د غرک غرک کلی دی د سړک غاړه ده په مسجد کې مو لمونځ وکړئ نو دا شاوخوا ټوره داسې خټین کورونه دي په اصطلاح موټر ښه موټر دی دا اندام هم ښه خوندور موټر دی زه پکښې سپور شومه دننه ښه موټر دی هر ځي پاکې امت باندې نو په کلي کې یو واده بیخي وځنډېدی نو نه پوهېږم چې ډوډۍ به څه وخوري زه یو څه وږی وم دا بسکوټ مې راواخیستل نو دا اوبه څه د واده ورا اوس راغلل موږ دا به غلته ولاړ یو کلی دی مدام د واده دغه خوشحالي چې ټکان کوي اوس لمونځ اوس واده دی نو اوس ډوډۍ راخلي ه ټول خلک انتظار دي نو بیروبار هم نه دی خو بیا هم واده دی څنګه دی واده ولاق اوس خو درک نه معلومېږي اوس سوړال دی و چې اوس مو دغه ورته وویل موږ زوم راولی شي زوم ووینو څنګه زوم دی نو دا هغه دی د کلي واده دی ډوډۍ مو نوشیجان کړه د خلک خو وینئ څومره بیروبار دی موږ په دغه برنډه کې ناست بیخي ډېر خلک راغلي دي ټول سرای داسې ډک دی نو الحمدلله بس واده تیر شو داسې کلیوال واده وو نو ښه خوند یې وکړ ډوډۍ مو وخوړه یو اندازه مو ساعت هم تیر شو یو څه نوې نوې چیرې وو نوې نوې خبرې مو واورېدلې واوښتلو عمومي سړک ته د میدان دلته بیا هم ښه دي د غونه یو رڼاګۍ شته هغه دی نو بس د کندهار ښار معلوم شو د شورندان د کوتلس